او رب جوړ کړی دی په ګوتو د جانان مخ زما تور مخ پورې مخاندی ملګرو بدبختانه راله سوی دی هجران مخ او لکه څومره چې شیشه د موبایل ګورو کاش چې دومره مو کتلی د قرآن مخ دا ګول ولې نه پین کیږي دا څه مسله ده ادا ما تم نه پین کیږي وای نو کنټریبیوټر دیس ټایم سیټ ان اس ګول ان ټل ویورز اباوت هیر ویل بی ویش دا بل بدل که ورگه چه دا بدل کو چیز سوائی خام سلام دا بدل که بدل که گول بدل که يا ام زمير والله منتظرين الشعر معلش ما في مشكله لا بنجيب عليه بدلك بدلك بيا بينكي ها ها لا بنجين له شعر تدالي ها كم شعر تاوي ما يارا ای کنا چې وی چې کار څوی ما باتور تصویر ته ژاړم یاد زوی او یاد لور تصویر ته ژاړم او ګلستا د بلتانه په تیغ حلال يم په ځیګر یم رنځور تصویر ته ژاړم او نڅوای نڅا اوري راته ګوري په ژړا مې کړی مجبور تصویر ته ژاړم او دا تصویر دی بلاخ کوله دی ګلاب خام خواب دی مغرور تصویر ته ژاړم جار دی او ژړا عادت مې نه دی خو فکر مسافر یې ضرور تصویر ته ژاړم علی مان شاه ویلکم بس ملګرو شیرونه غوښتي ورته ډالۍ مه کړنو یو طرف ته خلق وایي چې روژه ده بل طرف ته شعرونه غواړي بل طرف ته نظامي وعلیکم السلام روژه صرف پښتنو دپاره راغلې ده خو موږ سره کپنۍ کې پنجابیان دي ما یو ویډیو هم په جوړه کړې ده نو په ولکه انډین هم دي مسلمانان هم دي او پنجابیان هم دي هغه هم مسلمانان دي خو روژه مونځ اودس په خدای که پېژني موږ ورخه ایوه ته ما ویم چې روژه راغله څنګه چل ده تابعه شته که نه یاره یو دم یې وچې مېره ته وایي ګرده صحیح نه پڅه ما چې بلاده شته شه پېرې غودسې پېرې غورځوي دا ورکړم روژه نه سه مونځ اودس کوه ګوره څه هندو خو نه یې مسلمان یې باور وکړه مونځ اودس خو هسې مونه کوې دا روژه خو ونه سه نابل یو انډین وو پرون چای ورته ناست وو داسې غرمې یولس بجې چای ځان پخ کړې وې د ما نه ځان پټو ما زه هم داسې ونږدې کېدم او چې ورغلمه دې مخې ته یې ودرېدمه داسې را وکتل راته وی چې استاجي ما چې استاجي مې آپسې چوپارم تو میرې چې ګاډي لے کې آره روباج غرش دغه پرزن درال ما جو غور مدا هغه ته څنګه نه کیچن ته څنګه نه استه کنه دا کیچن گاړو کیچن نه دی غټو گاړو کیچن گاو څوک چای په خې گیس مې سیو سیو اخسی ساتل دی کنه نو چای پکړو ها به غمه اس کړ دا باج چې دا باج ما ولې نه نسی وی جو کام کام کرتے ڈپٹی مایز اب مزتا صرف ڈپٹی کی سے نہیں ملا کہ خدا دے خیر کے چگار جی یو ڈپٹی کو زڑ ستر گئی نہیں ویل چے تے ناستی چے اس کی کل ډیر په ایمان کمزوری دي مشر ډیر دی و جړه ولا مول زانی ور ولا یوال خدای دی مجړه و یار ابل زمي یو کمنټ راځي
په کمنټ باندې وعليكم شرم السلام نازنية څنګه ښه؟ یاد دغه کار څه شو وعليكم السلام میرزا خان ګلا میرزا خان میرزا خان خو میرزا خان خو روجه شوي ده، اوس به په ودونو نه ګرځي که نه، اوس به چېرته په کور کې ناسي. میرزا خان ډېر خوږ سړی، ما هغه ته په ودونو ډېر ګرځي. بالکل میرزا خان ډېر خوږ سړی. خیر دی، یادګار ده. سوات خلق ټول خواجه دي. مونږ د چا بالکل هغه خو هغه د سوات خپوته دی که نه، هغه د بټخیلي دی. خا د بټخیل یو خبره ده، بټخیل منګوره سوات کالام هغه چې دی د سوات خپوته دی. فکر مې وکړل، یادګار مې دی. دا څه وایي چې زه ستا خور؟ دا څه وایي؟ سکرټ سکرټ سوپر ستار، سکرټ سوپر ستار زه ستا خور. پوهېږم، سلام لالا. وعلیکم السلام لالا جانې، ویلې ستا خور؟ ښه، نه پوهېږم. د چا داسې ویل کوم د چا جو نه بس شعر چې ته خور جانې خدای دې خلک هر څوک یې خور جانې ته سر ته او کنه اقباله شو کتلی. سلامونه مې ومنه، امید چې روغ جوړ. وعلیکم السلام افسان افریدی، ویلکم. ستړی مشي. هاي هاي افسان افریدی وای کنه، افسان افریدی سی وای چې د ژوند پلار به دی راو غرزوي او زما زار به دی راو غرزوي. واه، ما وزي پیدر پسې ونی ولی پروردګار به دی راو غرزوي. هاي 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 ډیر ښه، ډیر ښه، ډیر ښه. دا ما ډیکلو مکړی دی، زبردست. زما د اکاونټ کې پروت پرته دا ویډیو تقریبا چې 2500 کسانو کتلې ده تقریبا. ما ته خو نه راغلی، ما خو زه خو يم چې داسي داسي یو سلور کرخي کنه ساس دماغ خو وسه غلاینس لاینس هم نشم نیله. کلار یو کلون دی، یو سلور کرخي پویټری کنه پویټری نه توا. نو هغه باغی باندې جوړول لږ اسانه کنه، زه ستاسو په اکاونټ کې داسې ویډیو لټوم. یو هغه یو ګل ویډیو نه، دا هغه مې ډېره خوښه ده. هغه تاسو ډېر زبردست ویلي ده کنه، ما چې هغه ګل والا جوړه کړې ده بیا کومه یوه هغه ګل چې مې په لاس نیولی و، هغه ډېره زبردست ویډیو ده کنه، ډېر ډېر زبردست. زه سم او صحیح شو، صحیح شو خورجانی. افسان افریدی قربان، زین لما تصورت فيه و قهوة، لما تصورت فيه و قهوة. ما يفهم والله. افسان افریدی ته افریدی صاحب ته بیتون نور را تر ولګه تیرا ته کمنټ کا، یو یو بیتر ته کمنټ کا. وزه بیل ولا مټر خزل ده یارا، د ژوند پلار به دی راو غرزوی او زما ازار به دی راو غرزوی. ما وظیفې در پسې ونیولې او پروردګار به دې راوغورځوي. ډېر ښه بیتونه دي پکې، نورم ډېر ښایسته دی. دا وایي زمیر صاحب، دا وایي دا غزل مکمل نشته راسره که نه؟ لا شته راسره، خو دلته چې هغه نه ووځم او وایي اشنا د زنې زنې مه ګرځوه، اشنا د زنې زنې مه ګرځوه، اشنا د زنې زنې مه ګرځوه، اشنا اشنا د زنې اشنا دا زنه زنه مگر زو اشنا ما یار بدی رو گر زوی یار بدی رو یار بدی رو دا غسی و فکر کنه کنه اشنا دا او اشنا ما یار بدی رو گر زوی. بالکل گورا ما تا سی یاد دی لگ در کنه تول غزل اصرا پروت خودی کون که ده. او دلتا دا غوی بسمل سیب، وی بسمل سیب کنه زر خی انتخاب، ما انتخاب در خوی خزده دا سی غزل راخلا بچه ما دا خوخی دغه وی. ملا بسم الله وای چې بیا مې تکرار کړی د خطا، کیسه خراب ده او بیا مې زړه بایللی دی او بیا کیسه خراب ده. او شیخه وخت خیر دی، ته په خپل ځان باندې خیال ساته، ما پسې به نه ګرځې، زما کیسه خراب ده، زما کیسه خراب ده. او شپه شوه د یو چا د مسینجر غمایلا شین نه دی او بیا به انتظار وي تر سبا کیسه خرابه ده. های های، ډیر ښه، ډیر ښه. عشقه عشقه، ته چې نه یې ژوند په یو روپۍ هم نه ارزي، او ښکلې چې ته نه یې د دنیا کیسه خرابه ده.
او ما خو ویل بسم الله چې په خله سيناري و هي او زړه دې چې بایللای دی نو بیا کی څه خراب ده افغانستان کې ملا بسمل پیر محمد کاروان صاحب ډیر ستر یاست مطی الله تراب صاحب زموږ وطن کې ښکلي ښکلي شاعران شته ډیر ښه شعر لیکي افسانه فریدي مننه چار قربان قربان شکر الله بابا ارزه څنګه یم ته ډیر ښه یې شفی شفیز وزیر خاطر افریدی عبدالله ډیر مننه ښه اباد اوسه اباد اوسه خوښ اوسه زه دا یو میچ جوجو نه وګټی ښه جوجو ټول میچونه وګټل او زه همداسې ورته ناست یم زه یې بس اوس پاډر درکړ اوس درته اجازه ته میچ تر وګټی ښه وعلیکم السلام وعلیکم السلام سار کې وزیر صاحب مننه ښه شفیز وزیر صاحب ډېره مننه ټیم نه دی نصیر الله عبدالله مننه وزیر صاحب مننه ښه وایي چې خفه درنه څوک نه شي محترمه مختصره زندګي ده بس تېرېږي ریدي ګل وعلیکم السلام وزیر صاحب ریدي ګل څومره زبردست دی کنه ریدي ګل ریدي تا کوم یو ګل دی زمیر صاحب ریدي ګل ګل ریدي دا یو سندره کې مې اورېدلې دي د ریدي ګل ګل اخ او دا ریدي ګل څه غټه ونه لري غټه ونه لري دا زړ زړ ګلونه دي زړ زړ ورور می زه درنه اجازه اخلم سهار وختي می ډیوټي ده پالا مننه افسانه فریده سي جار قربان د په خپل سبي ډیوټي ته زما ما مرګري خټر زیات شو چیرګ ګیریا می کې نه عاشق شو دي افغانستان ټوب شوی چیرګ ګیریا می کې نه عاشق کولش عاشق استي کولش دنیا عاشق است کامل افریدي مننه ریدی ګل مننه ډبل ټیم درسره وکړئ ملګرو ډبل ټیم درسره لس زور واړوئ ښه وعلیکم السلام حمزه فریدی و رحمت الله و برکاته ستړي مه شئ د ډبل ټیم پورې یو ویډیو چا جوړه کړې وه داسې ښایسته متل یې کړی و ډېرې ښې خبرې کړې ډېرې ښې خبرې کړې خو نه هېر شوې بس استغفر شنواری وعلیکم السلام جو جو گول چادر تا پورا کھا او ما بار گول لگاولا تر سا پورا چا پورا او کنا گول سوات کینگ پورا کو یہ دی زمیر سیف تا خدا گول پورا کی سوات کینگ واوڑا زمیر سیف دا گول پورا کا گول دا دی دی ما تا او گورا ور تا ڈی کے گورا ہا ڈھٹ لے ول ول تا ناس تی خالی ول دوی سنگ جوڑ کتے خطرناک خلق دی خا مون تا یو گل نہ پورا کر ڈر خطرناک خلق را روان ول دے تیری تصویر ایجا ڈر خوب سڑا ما باندې دس لگا کی ڈر دل تک زمیر سیف دادل تک ملاوی کی دا بدل تما ته ملاو شي دا ختم شو اے دا اخیری کتاب ما تر راوړای ک نور نه نور نه سلانه چاپ کړی وی د دې جنگونو نه د تیر عمر حساب اخلم او ما سره کور کې او ټوپک دی پرې ربا اخلم د پښتګ لارا لازم د چې محدود وي زما سبلا سوچونه وکړم چې کتاب اخلم او هغه فنکارم چې سندرې مې ژوندۍ ساتلې هغه فنکارم چې دا په انتخاب اخلم او مور ته ولاړ یم د مینې اندازه یې اخلم لیونی شوی یم نه اپنه د دریاب اخلم درمانه هغه یو تصویر ته مې نن ډېر وژړل دا ښکلی بیت دی ښه درمانه هغه یو تصویر ته مې نن ډېر وژړل هغه ولاړ چې یو زه ستا نه ګلاب اخلم وا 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 دې عمل به دې وي څه مثال خبره کوم مثال خبره کوم زما په نوم باندې منکر شه خو څه وکړم را بهېږي دې رانجه مثال خبره کوم
بتعمل خبرة كمان. د لاس په نخو به مې اور پورې کوې او که نه ستا چې وي بل سره وعده مثال خبره کوم مثال خبرة واه ډېر ښه. او په موده پس راغلي په سترګو کې دې څه راوړي؟ مطلب شراب، مطلب اوبه؟ مثال خبره کوم. او زما د درد به درته وشي، زه درمه، زه شم ته او ته شې زه. مثال خبره کوم. مثال خبره کوم. ډېر ښایسته دی دا دیوان. ویریږي څه له الزامه یاره، زما په شان ته شې راځه. ژوند دومره مختصره دی چې لکه رکونه تر قیامه یاره، زه لکه امن مختصر مختصر د جنګونو په شان یوه راپېښه حادثه د ژوندون، او زه یې کوومه له ناکامه یاره. دا ستا په خوله د دیندارۍ خبرې او لکه پرېوته یې له جامه یاره. ای های طلب د هورو او دا خپلې هورې ابن شهید ابن غلامه یاره. ای طلب د هورو او دا خپلې هورې ابن شهید ابن غلامه یاره. د ژوند مالت که چېرې یو قدم وي ولار زمانه په دوه ګامه یاره. د محبت په نیت مې نیت تړلی، زه مقتدي یم ستا یاره. درمانه ما باندې کولی شي غږ دم د خپل مقامه یاره. او رب جوړ کړی دی په ګوتو د جانان مخ، زما تور مخ پورې مخاندی ملګرو بدبختانه راله سوی دی هجران مخ. او لکه څومره چې شیشه د موبایل ګورو، کاش چې دومره مو کتلی د قرآن مخ. سمیر ښایسته دی که رب زه لیونی کړم، د پوروړو نه آزاد دی کړم. څنګه دې زنګ راته راووهلو یاره؟ مجبور شوې که را یاد دې کړم. سوال به یې ولې نه قبلېږي یار، په معصومه خوله روژې نیولې دینه. جار مننه ملګرو، اباد اوسه. اوس مې تصویران هغسې نه راځي او تیر شوی دوران هغسې نه راځي. څنګه چې خبر له غریبۍ مې شول، څنګه له معیاران هغسې نه راځي. نه کوي الوت تخیل نه کوي، او شعر لیکم چندان هغسې نه راځي. مخکې د فقیر ګونځې راغلي دي، او بیا ځلې خو جان هغسې نه راځي. نن مې پرهرونه دي زړه وشمېرل، او درې سوه شپېتو ته رسېدلي دي. سلام علیکم. او دا نه چې ورست نوید خان اورکزای ویل چې سړی کله ناکله دومره تنګ شمه چې وایم د دې خو چې تېر شي سړی، کله دومره تنګ شمه چې وایم د دې ژونده خو چې تېر شي سړی. اشیر تاسو ته ډالۍ چې ښکلی پاړه په مثال د غزل اسدالله غالب صاحب. ښکلي دیواړه په مثال غزل په انتخاب کې تیره او بیر شي سړی، او د جنت هورې نه به کمه نه وي که پښتنې پیغلې ته زیر شي سړی. پښتو کوه پښتو پاله فقیره، دا چې څوک هېره کړي نو غیر شي سړی. په مشکلاتو کې چې ګیر شي سړی، بس د خوږو یارانو هېر شي سړی. کله ناکله دومره تنګ شمه چې وایم د دې ژونده خو چې تیر شي سړی. مزدورکار یمه کمبخته بوده کېږم، ما له خوب کله راځي بې له ګولیو، څه په ګرانه څه په سخته بوده کېږم. تصور کې دې څنګل ځان ته نږدې کړم، کله کله ستا په مرسته بوده کېږم. ستومانۍ یمه دې حد ته رسولی، بې مړونده بې بالښته بوده کېږم. ته اوده شه زه ناوخته بوده کېږم، یو ماتم کوو نه پسته بوده کېږم. خان انور او دا شعرونه تاسو ته ډالۍ چې وچې شونډې مازیګر له کاره راشم، داسې ستړی زه اکثر له کاره راشم. عرفا وعلیکم السلام. د دې ستړي ژوند به نور څه درته وایم، مړه سم پرهر له کاره راشم. ته په خپل کور کې شوملې وڅښې اوده شي، څه تیاړي وکړم نهر له کاره راشم. لکه پښتو چې